کو انسان د انسانانو په جامه شي کو انسان د انسانانو په جامه شي ټول جهان به مې د مینې خزانه شي او د نفرت بوټي به څنګه را نظرغون شي د نفرت بوټي به څنګه را نظرغون شي په دې خاوره کو د مینې کروندې شي مننه چې خواره واره زلفان بازار کې ګرځي چې خواره واره زلفان بازار کې ګرځي خامخا ورته سړی په ننداره شي چې خواره واره زلفان بازار کې ګرځي خامخا ورته سړی په ننداره شي او چې پښتون د پښتون چې پښتون د پښتو جامې وکاږي چې پښتون د پښتو جامې وکاږي په والله قرآن دغه پښتانه شي چې پښتون د پښتو جامې وکاږي په والله قرآن دغه پښتانه شي او د مظلوم انسانیت خاطر لپاره د مظلوم انسانیت خاطر لپاره کومتن په ور کې وسوځي رشي او اخیری شعر دی چې راغله غوږ کې افسر ته داسې ووایي راغله غوږ کې افسر ته داسې ووایي دا غزل به دې زما په خوله نغمه شي دا غزل به دې زما په خوله نغمه شي یو د سره بل شریک ما یو بل یو زوړ شعر زما ټولې زړې دي شل پیرې مې اورېدلې خو بیا واورئ چې د غرور پنسه په خاورو کې ککړه ساتي چې د غرور پنسه په خاورو کې ککړه ساتي هغه سړی به آخرت لره بامبړه ساتي ته په دې دومره خوراکونو کې خبرې کوي غریب سړی خو د پیاز غوټه او یا ګوړه ساتي ته په دې دومره خوراکونو کې خبرې کوي غریب سړی خو د پیاز غوټه او یا ګوړه ساتي مننه او پخوا به کلي په مثال د یو کاله اوسېدل پخوا به کلي په مثال د یو کاله اوسېدل اوس خو درونه یو تر بله اوبو خړه ساتي پخوا به کلي په مثال د یو کاله اوسېدل اوس خو درونه یو تر بله اوبو خړه ساتي او په چا چې هم د لیونۍ مینې وي سورې شوي په چا چې هم د لیونۍ مینې وي سورې شوي هغه سړی به د زحمت نه ګونه زیړه ساتي مننه او اخري شعر دی چې د دنیا طالب جونګړې نه محل ته لاړو چې د دنیا طالب جونګړې نه محل ته لاړو افسر له هغه شان یو رانه شان جونګړه ساتي افسر له هغه شان یو رانه شان جونګړه ساتي مننه افسر باچا غد واشت رو وای دا بچا څه په پښتو باندې ها او دا شعر ورته خامہ حواجی د عمر باندې بازار مې ته مکانه یې دی زبدا د ظفر دغه یو د شعر د ډالې کوم چې هغه غړوندې مطلب د غزلو چې دا سیو دی چې به دومره په آسان وړم دا سیو دی چې به دومره په آسان وړم زه به کم غم په زړه کې د جهان وړم دا بې وخته مې ویښته هسې سپین نشو دا بې وخته مې ویښته هسې سپین نشو دا بلا دردونه په خپل ځان وړم زه به چا ته په خپو باندې پریوزم زه به چا ته په سر باندې قرآن وړم زه به چا ته په خپو باندې پریوزم زه به چا ته په سر باندې قرآن وړم دا مین هسې په ما افسر نه دي دا مین هسې په ما افسر نه دي دا د مینې ډک سپېڅلي زړه ودان وړم مننه جي